خوشحال خان رحمان بابا د ټولو مشرانو خبره ده چې خبره په خبره غوسیږي جی راځي چې چا سره جرګه وکړو مرکه وکړو خپلو کې راغونډ شو چې دا نړۍ موږ ولې وهي نن دېرش ملکونه د ناټو ناست دي نو که په غیرت چې هغه د وتو لار نه مومي بلکل بلکل ځکه خو متل دی وایي کابل ته راتل اسان دي خو واته ترې ګران دي نو چې دغه ده نو راځئ چې د دې ناټو د دې خلکو سره خبره یار و تاسو دلته څه کوئ زموږ وطن دی موږ ته یې پرېږدی موږ د دې په جوړښت پوهېږو نو زموږ مرکه کمزورې ده زموږ جرګه کمزورې ده که کم کسان شتې په کې دې خاورې داسې بچي شتې چې هغه دا غواړي چې مرکه دې وشي جرګه دې وشي راټول دې شو خو ځینې طاقتونه چې د بهر نه یو څو ډالرې علي دا ملک هم رانی ما هم غرقی او رکی مې نو دغه ډالري ته زه یم چې خدای دې په آخرت غرقه نه شي کامیابېدی دا خاوره زما ده ډېر طاقتونه ما د منځه ورک کړو زه نن بیا جګ ولاړ یم او زه خو ته کله کله ویم چې ما خاماران د غاړې تاو کړو ما خاماران د غاړې تاو کړو څه چرمکۍ سوی چې چلسی دردونه په ما به ساسر وکړي که په جنګ شي نو زه خو کله کله د ملګرو سره خاندم ویم راځئ چې دا لس کروړه پښتانه په لوړ لارې تکو چې درې وړو په ما خو ورانه ده راځئ د ایمان پته به اوس ولګي زما نه دی په نړۍ کې یو بشر روغ پاتې شي خو دغه لار د انسانیت نه ده دغه زما د پت پښتو لار نه ده زه خو که د ما په پلار چا لال کړی دی او زما په درشل لاونی نه وځي نو بدل اغوستو سوچ خو لرې زما د ډوډۍ مېلمه دی د چی مېلمه مې دی د تحفظ مېلمه مې دی ښه راته پته دی چې دې سړي زما پلار حلال کړی دی نو زه خو د دغې تاریخ او د دغې کلتور سړی یم نو زه به په نړۍ کې څوک وم خو زموږ ځینې خلک دی انګریزي نه ده ښه انګریزي علم نه دی ښه چې ګورې لونه واو زامن ټولو دغه ویل دی لوی لوی افسران او لوی لوی ډګریان دي ورسره او ما ته دا بېکل وایي نه دی خو نو ستا دا لور په دغه ځای کې چل کوي ما ته به دا سبق وایي چې ښځه به ساتي او د دروازې او خپله لونه یا سرتورې په یونیورسټۍ کې ګرځي ایبا دې دا پلاټ بلاول پېژنده غواړي او بیا به یې مخنیوی غواړي پیغمبر خدا وایي چې دا علم په ښځه او نر پرز دی نو مطلب دا یې زه پیغمبره نه منم خدای پاک ګوره رسول علیه السلام ته خدای پاک په لاولین سر کې په غرایره کې دا نه دی ویلي چې زه خدای یم دی ورته نه دی ویلي چې ته رسول یم وایي اقرا ولوله خو ولوله د دې دنیا کنجي شوه د کامیابۍ